چې زمونږ استاد د هدایت لپاره الله دا عظیم کلام قرآن عظیم الشان را لېږلی دی. دې کې مختلف احکامات دي او دا د احکاماتو نزول بعضې وخت شوی دی په یو موقع باندې. زمونږ د علما وی وره او دا حافظ ابن کثیر تیمورجان بیا وګوره په ابن کثیر کې دا شته. حافظ ابن کثیر په د خپل تفسیر حافظ عماد الدین په د خپل تفسیر ابن کثیر کې دا باقاعده لیکلي دي چې په قرآن شریف کې څلېرش آیاتونه دا د حضرت عمر په رای باندې نازل شوي. اوهو دا ډېر لوی شان لري، ډېر لوی مقام لري. زمونږ د دې چیني یو لوی عالم اوس وفات شوی دی اسدجانه، تاسو سره کوم بیانات شته. قاضي حمید الله صاحب رحمهم الله یاره ډېر عظیم عالم و قسم دی. یاره الله چې هغه له کوم علم ورکړو که نه نو زه اکثر یو خبره کومه او دا به شیخ حسن جان صاحب کوله. اسدجانه وی لیوار پیژني، لیوار پیژني او ګلکار پیژني. دا چې اوس دې جومات ته څنګه راننوځي نو اعظم استاد او سجاد استاد هغه ناست وي هلکه دې جومات کې دا فرق دی. ګلکار پیژني او علی هذا القیاس د هر چا چې څه خپل فن وي هغه فن کې هغه سړی هغه پیژني. هر چا چې خپل فن وي. زمونږ ته محمد حاجي صاحب دی نو دی چې موټر تودرېږي او د انجن اواز واوري هلکه د انجن کې دا فرق دا خپل فیل دی. دا هر چا یو خپل فیل دی. عالم پیژني. دا یاد ساتئ. د قاضي حمید الله سي علم زم په 400 کې به ډېرو کمو خلکو ته میلوي. ډېر لوی شانه او ډېر لوی مقام او ډېره لوی امر. دا خبره مې د هغه نه اورېدلې وه د عمر په دې شان کې. نو ځکه یې راته بیانوم ډېره په دې زړه باندې لکه سم الهم لګي. وی عمر رضی الله تعالی عنه د عمر د مرې نه به وي الله خبرې کولې. دا د هغه خبره وه یاره څه عجیبه خبره کوي. وی د عمر د مرې نه به الله خبرې کولې او دی د رسول الله مبارک یو حدیث پیش. نو عمر چې به کله یو خبره وکړه هغه به الله منظوره کړو. بالکل داسې ده. نو په قرآن شریف کې 40 آیاتونه داسې دي چې دا د حضرت عمر په رای باندې نازل شوي. زه به تاسو ته د هغې نه یو 3-4 ووایم. د وخت د کمي د وجې هغه یوه نیمې ته خبره ورسېده صرف یو 3-4 راته وایم. دا پرده اول نه وه نازل نو دا بیبیانې به بدن به نور ټول پټو خو دا مخ مبارک به ښکارېدل، لاسونه به ښکارېدل. عمر چې به داسې راغی داسې به سر ښکته کړی. نو رسول الله مبارک ته یو ځل ویې د الله رسوله زما د غیرت زما د دین او زما د اسلام دا نه ګواره کوي، دا نه قبلوي چې دا بیبیانې دې داسې بار ګرځي او دا خلک دې ورته ګوري. موږ ورته نه ګورو، موږ ته خو میندې دي. ستا دا لوڼه خو زمونږ خویندې دي. موږ ورته نه خو چې خلک یې منیني. زما دا رایه ده چې دا بیبیانې دې په کور کې ناستي. رسول الله مبارک ته زه خو د ځانه کار نشم کولی چې الله راته نه ویلي. تاسو د الله په ذات یقین وکړئ، وګورئ دا تفاصیل وګورئ. وی الله دا هغې ځای نه جبریل د بره نه راولېږه چې عمر کومه رایه ورکړه دا د الله دا رایه ده او دا د نن نه دا قانون جوړ شو چې ستا بیبیانې دي که ستا لوڼه دي او که د اسلام څومره مؤمنانې دي دوی ته ووایه چې خپله پرده کوئ. او څنګه پرده کوئ؟ قاري صاحب وایه یا ایها النبیو قل لازواجک وایه ورپسې وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. جلباب زموږ د علماوی دا څه ته وایي؟ د دې سر د دې ویښتو نه راواله تر د خپو د نوکه پورې دا ټول بدن به پټ کړي، دې ته جلباب وایي. نو ای د الله رسوله عمر چې کومه رایه درکړه الله وایي دا زما فیصله ده چې ووایه ته د خپلو بیبیانو ته خپلو لوڼو ته او د قیامت د ورځې پورې څومره مؤمنانې ښځې دي دوی ټولو ته ووایه چې خپله پرده کوي. چې کوم د عمر رایه ده الله وایي دا زما هم رایه ده، دا زما فیصله ده. دا عمر په رای باندې دا آیات نازل شوي. دویم نمبر وره رسول الله مبارک د بیت الله نه طواف وکړه. چې د بیت الله نه طواف وکړه و یاره اوس د دې طواف د شکریې دپاره نفل کو. نو یې کوم ځای وکړو؟ نو د بیت الله خو یو خښته یو ځای دا ډېر لوی مقام لري. نو بعضې صحابه ورته وایي د دې دروازې مخې ته به یې وکړو که ملتظم شریف چې ورته وایي تاسو دروازې مخې ته به یې وکړو. بعضې صحابو ته یې داسې چل وکړو حجر اسود داسې لوی شان لري د دې مخې ته به یې وکړو. بعضې صحابو ورته یې داسې چل وکړو چې دا حتیم کم دی
دا د بیت الله صدیق به بعضې صحابه ورته دوي رسول الله مبارک ورته چې د الله کومه فیصلې زه نشم کولی نو حضرت عمر ته یې ستا څه رایه ده وایي د الله رسول زما رایه به یا منظوره شي یا نه خو زما یو خپل سوچ دا دی خو دا بیت الله ده خو دا حجر اسود دی خو دا ملتزم شریف دی خو دا صفا مروه ده خو دا زمزم دی او خو دا عرفات دی او خو دا مزدلفه ده د دې ټولو تعلق د ابراهیم علیه السلام د احکاماتو سره دی نو زما رایه دا ده چې موږ د طواف نه فارغ شو نو دا 2 رکعاته به موږ مقام ابراهیم سره کوو د عمر د خولې نه دا خبر ورته ځای نه جبریل راغی وی الله وی چې واتخذوا من مقام ابراهیم مصلا دا کومه رایه چې د عمر د الله هم دقه فیصله ده چې د مقام ابراهیم سره دا 2 رکعاته کوي دا د عمر پر رایه نازل شوی دی. دریم نمبر وای رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو ځلي دشمنو خو منافقه داغه نوم عبدالله ابن سلول علیه اللعنت لوی منافق و یاره داغه د منافقت بعضې واقعیت پر ته زه بیا وویم هغه مردار شو مړ شو چې مړ شو منافق یې څه ته وي اسد جانه په ظاهره باندې مسلمان او په پټ په زړه کې کافر دقه عبدالله ابن ابی ابن سلول هم دقه شی و په ظاهره مسلمان خو منافق او قرآني کافر و په قرآن ثابت و یاره چې دی مردار شو د ده یو زوی و د هغه عبدالله نوم رسول الله مبارک له راغی وی راشه زما په دې پلار جنازه وکړه نو په ظاهره خو مسلمان او دا زوی په ظاهره مسلمان او په باطن کې منافق خو دا زوی کره مسلمان یره دی عبدالله ابن ابی ابن سلول رسول الله مبارک سره یو ښېګړه کړې وه هغه ښېګړه به راته پرچته په جمعه کې بیا بیان کړم هغه د رسول الله مبارک په دې زړه پرته وه نو رسول الله مبارک فیصله وکړه چې بس زه د عبدالله ابن ابی ابن سلول جنازه کوم بس جنازې ته مخکې شو دې کې عمر راغی او تاسو د خدای په ذات یقین وکئ په روایتو کې راځي وایي حضرت عمر رضی الله عنه د رسول الله مبارک دا لمنه داسې کړه او نیولې چې ته د چا جنازه کې دا خو هغه ظالم دی چې د دین ته څومره نقصان رسولی دی د تا ته څومره نقصان رسولی دی ستا په جامه باندې د څومره لوی داغ لګولی دی ای د الله رسول جنازه مه کوه جنازه مه کوه د دې سره رسول الله مبارک وایي نه زه جنازه کوم بهر کې رسول الله مبارک جنازه وکړه چې جنازه وکړه او یو وخت یې سلام واړو دی بل وخت یې سلام څنګه واړو دی کې حضرت جبریل راغی د اسمان نه او رسول الله مبارک ته وایي په دې ظالم خو دې جنازه وکړه خو د عمر رایه بالکل صحیح ده د عمر رایه بالکل کره ده د نن نه پس په منافق سړي جنازه نه کې الله د حضرت عمر په رایه باندې قرآن نازل کړ وایي او پس قاري صاحب ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره د دې نه پس په منافق سړي جنازه کې دا د حضرت عمر په رایه باندې نازل شوی څلورم نمبر وره ما خو ته یو ځای نه دی او ټول داسې دي چې د انسان د زړه سمرو باسي رسول الله مبارک له یو دوه کسانو فیصله راوړه یو و یهودي او بل و بشري نوم و منافق خو په ظاهر مسلمان یو زغره ولا راوړه زغره يهودي وي زما ده او بشر منافق وي زما ده رسول الله مبارک له فیصله راغله دا ګوره قرآن شریف کې د قرآن شریف واقعات بیانوي چې رسول الله مبارک له فیصله راغله په 15 سپاره کې دي رسول الله مبارک د يهودي خبره موريدي او د بشر منافق چې په ظاهر مسلمان او په باطن کې منافق او دغه خبره موريدي چې رسول الله مبارک او قتل نو غزغره د يهودي وا فیصله چې وره او دغه کړه نو بس فیصله دا وکړه چې د غزغره به د يهودي شي بس يهودي لور دي دواړه بار ته وروتل بشر منافق وی یره داسو شو رسول الله مبارک په فیصله وکړه خدا فیصله زمانه د خوخه او رسول الله مبارک صحیح فیصله کړو نو دی بشر دی يهودي ته وی تر راځي یو بل چاله فیصله وی چرته وی تر اعظم اپسې نو حضرت عمر لراله نو حضرت عمر ته زمو فیصله وکړه وی څه فیصله ده وی دا صغره دا يهودي وی زما د زم چې زما د بشر وته وی نو زمو د دې فیصله وکړه وی ښه فیصله برلو کوم کنه نو دا يهودي وته فیصله بالکل توکا خو یو خبره یاد ساته د دې نامخ کې من رسول الله مبارک له تلو رسول الله مبارک له
او رسول الله مبارک زمو د ترمنځ فیصله کړې د دې د رسول الله مبارک په فیصله ګوري دوباره فیصله کوي او د اصغر مال را کړی دا فیصله رسول الله مبارک یو ځل کړی دا وی خر رسول الله مبارک یو ځل فیصله کړی دوی دوباره فیصله غوړي او کنه وی خدا خو ډیره اسانه فیصله ده اوس به را لپدې سات باندې وکم بس کور ته لاړو تاسو د الله په ذات کې نه دا ګوري اسجن په قران کې دا واقعیا کور ته لاړو تورې روخ کړه او چې تورې روخ کړه داغه منافق بشر تا سټي وو سره الته پرې وته وجود الته پرې وته وی زه فیصله مې وکړه بس داغه منافق کسان راغلل عمر ته دا څه چل کوي ما فیصله وکړه غوی رسول الله مبارک لرال وی عمر دا څه چل کړی دی تا یو ځل فیصله کړی و هغه فیصله هغه نه منل دا منافق عمر لاله عمر وی چې خد رسول الله دی یو ځل فیصله کړی وی او بیا دې پکې بل څوک فیصله غواړي نو بل څوک فیصله به بیا چې د رسول الله په فیصله څوک بل کوي نو دا چل به سره کوي حضرت رسول الله مبارک حضرت عمر ته دا دې څه چلو کا دا خو تا یو ډیر لوی دغه دا دې قتل لیو کو سړی دې وجه دا دې څه چلو کا دی کې رسول الله مبارک حضرت عمر ته دا وی اغه زین حضرت جبرئیل د اسمان نراغه او آیات یې راوړه چې فلا وربک لا یؤمنون به حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم خرجا مما قضيت خاطر د الله رسول فیصله وکي او ستا په فیصله دی بیا بل څوک فیصله کوي نو چې ستا په فیصله بل څوک فیصله غواړي هغه سره به هم دقه د منافق کار کوي حضرت عمر چې کم کار کړی دی الله وی بالکل صحیح کړی دی پس کی دی یا خدای زبردست کم ویم کم د حضرت عمر د قشان او مقام برته بیانو اخره کې به بس صرف دومره ویم چې د رسول الله باندې یو بل غټ امتحان راغی او امتحان سو دی عبد الله ابن سلول ابن ابي ابن سلول حرامي یو ډیر ظالم سکیمو چلو او په حضرت عائشه باندې الزام لګاو موږ دا واقعیا مخکې کړی د بیا به موږ او رسول الله مبارک په زندګۍ کې دومره سخت تکلیف نو راغلی څومره چې دا راغلی عائشه باندې الزام ولګي بهر کې په قرآن شریف په سورۃ نور کې اتلس آیاتونو کې دا مفصل واقعا ده سم دا زور د سړي نه راوباسي داسې دردناک واقعا ده رسول الله مبارک ته چې کم غم کم تکلیف په دې باندې رسیدلې دي دا غي شان زنه شم بیانول یره رسول الله مبارک خپل صحابه رو غختل وي څه چلو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته الله رسول استاد غم ته چې مونږ ګورو او استاد تکلیف ته مونږ ګورو نو بس د دې فیصله ده چې عائشہ بیبي له طلاق ور خبره بس ختم شي نور صحابه مختلف راوي کړه رسول الله مبارک حضرت عمر ته کتل وي څه چلو وره د حضرت عمر شان حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وته د الله رسول نور خبره بیا رسول خو زه یو تاسو صرف تانه د الله رسول کومه چې تا د عائشې بیبي سره نکاح کوله نو دا نکاح دا فیصله تا د چا پاره کړو تاسو جان خبره وره نو تاسو د الله په ذات یقین کې بخاری راواله رسول الله مبارک دا خپل ګوته اسمان ته ونیول وی دا ماته الله ویلی الله او دا بخاری کې حدیث دی عائشہ بیبي وی کله چې زما نکاح کېده کنه نو رسول الله مبارک لا حضرت جبرئیل زما دا شکل مبارک دا تصویر درې خمو په یو تال کې رو او رسول الله مبارک ته وی الله وی چې ته به دی بیبي سره نکاح کې نو دا فیصله چا کړی دا الله کړی دا او خدای الله کړی دا ویل کوم د دې الله نه تاسو کو خبره جوړی چې تا د رسول الله مبارک د پاره داسې بیبي چې خلک یې هغه متعلق دا وي داسې بیبي منتخب کړی دا عمر دوی او د پاس د حضرت جبرئیل علیه السلام سورۃ نور اتلس آیاتونه راول او د آیات ته لګو ګوره هغه اتلس آیاتونه کې یو آیات داو وی الخبيثات قاری سی وای الخبيثات للخبيثین والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات لک دې نسبتونه تا ګوره وی الخبيثات للخبيثين وی د ناکار او خذ د پاره ناکار سړي دي
او د ناکارو سړو دپاره ناکارې ښځې دي او د پاکبازو ښځو دپاره پاکباز سړي دي او د پاکبازو سړو دپاره پاکبازې ښځې دي. خو څوک د حضرت عایشې بیبي شان او مقام ته ګوري دې ته دې ګوري چې دا د چا بیبي ده؟ دا د محمد رسول الله بیبي ده. د دې فیصله الله کړې ده. نو الله ورپسې فورا راول وی اولئک مبرؤون مما یقولون، وی چې دا څوک لګیا دي دا د ځانه لګیا دي. عایشه بیبي داسې پاکه ده لکه څنګه چې د اسمان دا رڼا پاکه ده. دا د حضرت عمر پر باندې دا آیات نازل شوی دی. عمر رضی الله تعالی چې حضرت رسول الله مبارک ته تا خو زما د زړه ټول داسې یوې ځای نه دی. اوس به زه تاسو ته کوم بیانوم د الله په ذات مې د قسمي چې دې آیاتونو ته ګورې د عمر شان او عمر مقام. نو عمر له الله ډېر لوی شان ورکړو، ډېر لوی مقام وله ورکړو، ډېره لویه مرتبه ورکړه.